چې زه د وړانګې خورکۍ وړانګه خو تاسو پیژنئ زه د وړانګې خورکۍ د لر او بر پښتنو د یتیمانو آواز د مظلومانو آواز لما یې ژبه پرې کړه لما یې ساه واخیسته تاسو ته دا وایم لږ اتفاق پکار دی لږ اتحاد پکار دی د غاصبانو خلاف د ظالمانو خلاف زه بم بارود نه لرم توره ټوپک نه لرم خو زه قلم لرمه مبارزه به کوو له مرګه مه ویرېږئ زه د خوشحال بچی یم مرګ به له ما یریږي شاهده وخت راغلی خپل شهیدان به ګټو لوڼی ارمان به ګټو کاکړ عثمان به ګټو عارف افغان به ګټو پښتونستان به ګټو پښتونستان به ګټو ډېر ښه شاعر صاحب ډېر ښه نور هم ورو شاهد صاحب دا نظم د زه ووایم زما خوښ دی شاهد جي تابانه چې زه یو لوفر ملنګ یم زه یو بېباکه زلمی زه یو خودسره پښتون زه یو کلکسترګی هلک زما څه پته لګي چې زه به چېرته یمه چې زه به څنګه یمه زه د دې دشتو ملنګ زه د دې غرونو ملنګ زه د دې کلو ملنګ د دې ښارونو ملنګ زه د ټوپک نه ستړی د اتڼونو ملنګ زه د نفرت نه باغي د الفتونو ملنګ زه د رڼا ملګری د چراغونو ملنګ زه په دې خاوره مین زه د دې خاورې ملنګ زه د سپین غر لیونی د سپینې واورې ملنګ زه چې هر چرته یمه زه چې هر څنګه یمه په دې کوڅو کې به یم په سمه غرو کې به یم که لرې ډېر ولاړ شم په پښتنو کې به یم د خزانونو قصه په پسرلو کې به یم ځکه بیخي هم نه یم ستاسو په زړو کې به یم د دې وطن په خاطر د دین اسلام دپاره د افغانیت په جذبه د پښتون قام دپاره د اتفاق اتحاد چغې سوری وهمه لکه شپنکۍ د غرونو ګرځم شپېلۍ وهمه کله په لر وطن کې کله په بر وطن کې د ولس خیر غواړمه ولس ته خیر غواړمه کله په لر وطن کې کله په بر وطن کې د ولس خیر غواړمه ولس ته خیر غواړمه خو یاد لره شاهده زه یو مغرور ملنګ یم له چا خیرات نه غواړم له چا زکات نه غواړم په زړه کافر ملنګ یم زه یو لوفر ملنګ یم زه یو لوفر ملنګ یم ډېره مننه قربان یو غزل در سره شریکومه چې لونګینه چې سپین مخ پټ په نقاب ځي لونګینه چې سپین مخ پټ په نقاب ځي ورسره مې دا زړګی خانه خراب ځي لونګینه خاپیرۍ د کوه قاب دي رڼاګانې د مخ نه د آفتاب ځي لونګینه د کالام ځنګلې جاړي لونګینه د کالام ځنګلې جاړي شنې نخترې میرو ته د پنجاب ځي لونګینه برکت ستا د بڼو دی چې خوشبو مې د پرهر نه د ګلاب ځي لونګینه برکت ستا د بڼو دی چې خوشبو مې د پرهر نه د ګلاب ځي لونګینه دا سودا مې خوښه نه شوه د ټوپک سره د لاسو نه کتاب ځي لونګینه دا سودا مې خوښه نه شوه د ټوپک سره د لاسو نه کتاب ځي لونګینه د منظور پښتون نارې دي پښتانه زلمي یو ځای په انقلاب ځي لونګینه د منظور پښتون نارې دي پښتانه زلمي یو ځای په انقلاب ځي لونګینه دا خبره یقیني ده هر بدخوا به له دې خاورې په عذاب ځي لونګینه دا خبره یقیني ده هر بدخوا به له دې خاورې په عذاب ځي لونګینه د شاهد غزلې اورم خمارونه مې له سترګو د شراب ځي یو کلام به درته ووایم چې دا چې ډکه له ارمانه د جانانه دا چې ډکه له ارمانه د جانانه دنیا ټوله بې جانانه د جانانه ستا د مخ د کتاب ژبه یې زده نه ده آینه درته حیرانه د جانانه د سپرلی په مس موسم کې بې جانانه دا خو ډېره زیاته ګرانه د جانانه وایي رابشي خبرې کوو دواړه سپوږمۍ څومره مهربانه د جانانه وایي رابشي خبرې کوو دواړه سپوږمۍ څومره مهربانه د جانانه د حالاتو د چړو په سکو خپېږدي خپل شاهد له را روانه د جانانه ډېره مننه